بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله رب العزت من ته داغه پر رحم او کرم سره هغه دین هغه مذهب را نصیب کړی دی چې هغه د انسانانو پیریانو دپاره خو خیر دی، هغه د ځمکې او د ځناورو او د څاروو دپاره هم خیر دی. هغه دین الله موږ له راکړی دی چې هغه د هرې زمانې سره د هرې ځمکې سره او هر وخت سره مناسب دی. او هغه مذهب، هغه دین چې په هغې کې یو مسلمان په بل باندې سر قرباني او د هغه دپاره هر قسمه سخته تېري. نن اگر که زمونږ نشست د سوالاتو جواباتو دا کوم حالات چې مونږ یې نو د پښتنو په سیمه کې او دا امتحانونه دي او الله دې رحم وکړي. نن وختي مې کتو چې صوابۍ کې هم څه سیلابونه راوتي دي او خوړونه اوبه او بعض خلک پکې مړه شوي دي، الله دې وبخي، او څه کورونه او څه مالی نقصانونه شوي. په دې موقع باندې یو څو خبرې هغه زه لازم ګڼم، ځکه چې خبره هغه مناسبي چې هغه د حالاتو سره برابري. موږ به د هر قسمه حال او د هرې قصې نه د هرې حادثې نه عبرت لرو. لکه ما تاسو ته مخکې دا خبره کړې وه چې زه ګیلمن یم د هغه علماو نه او مولیانو نه او خطیبانو نه چې هغوی داسې روټیني کار روان کړی. بس روټیني کار صحیح چې بس د جمعې خطبه ده، دوه ټکي ووایه او قصه ختمه شو. لکه هغه سبق کې چې موږ به سکول کې سبق وایو خالی جګه پور کرے، دا هغه خالي ځای ډکول دي. بس د جمعه خطبه وکړه. سوال دا دی چې دا خلک ستا د دې بیان نه، ستا د دې درس نه، ستا د دې ناستې نه څه ګټه اخلي او که نه اخلي؟ طریقه کار دا دی چې موږ به هغه وخت هم ګورو، حادثې ته به ګورو، هغه زمانې ته به ګورو، څه بیماریانې دي، څه ګناهونه دي، د هغې مبارک کې به خبرې کوو. چېرته امتحان مصیبت راغی د هغې خبره به کوو، چېرته عذاب راغی د هغې به هم خبره کوو. تاسو کله ناکله بعض موسمونو د عباداتو راشي، لکه روژه راغله، اختر راغی، قربانۍ مسله راغله، حج راغی، اعتکاف راغی، دا نه چې بس یو روټین به روان وي. موږ به هغه وخت ته ګورو چې دې سره مناسب خبره کمه ده، باقي به خپله سلسله سړی جاري ساتي. لازم په دې باندې ځان پوه کول غواړي، په دې خبرو او په دې مسلو چې هغه تعلق ساتي د دغه امتحان سره کوم چې په موږ باندې راغلی دی. او دا امتحان داسې تېر نه شي چې یاره لکه هېڅ نه و. اولنۍ خبره هغه دا ده چې دا امتحانونه، دا مصیبتونه به لازم په مؤمنانو باندې راشي. او الله قرآن کې وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. لازم به زه په تاسو باندې امتحان راولم. هغه امتحان به د مال د کمیدو په شکل کې الله وي، د میوې د کمیدو په شکل کې وي، د خپلوانو د کمیدو په شکل کې وي، د یرې په شکل کې وي. اوس که موږ وګورو دې سیلابونو کې او دا کوم تندر چې را پرېوتی دی بعضو علاقو دې کې مال هم کم شوی دی، د ډېرو پکې خپلوان مړه دي، د ډېرو پکې کورونه ختم شوي دي، د ډېرو کاروبارونه خراب شوي دي، یره په خلکو کې راغلی ده.
هغه ټول امتحانونه یو ځای کې راجمع شوي دي. دا معمولي سخته نه ده. او ځکه پښتانه متل کې وي سوځي هغه ځمکه چې په هغې اور لګېدلی. دا صرف هسې موږ خو ویډیو کې وګورو هلک ولاړ دی جاړي او ښځه ولاړه ده جاړي او قصه ختمه شو. دا ډېر ګران کار دی. الله دې هغوی ته اسانه کړي. د دې نه عبرت اخیسته ولې او څه کول غواړي. داسې نه چې موږ دا داسې تېره شي. داسې اولنی پیر نه چې داسې امتحان په موږ راځي. مخکې هم داسې امتحانونه راغلي. موږ د هغه زړو نه عبرت اخیستی، موږ د دې نه عبرت اخیستی. پرون مې یو ویډیو ولیده چې دوه کسان ولاړ دي او د هغه علاقې نه ویډیو کوي کومه بونیر کې چې کوم کلی ډېر خراب شوی دی او لګیا دي مسخرې کوي. وایي دا ښه دی چې دا اوبه راغلی او دا کورونه یې ویوړو د علاقې یې ویوړې موږ ته لارې ازادې شوې موږ ته دا شوې او خاندلې. یعنې ته سوچ وکړې چې د هغه معاشرې په باره کې به موږ څه وایو چې هغوی د دې قسمه امتحانونو نه هم مسخره او ټوغه جوړه کړې ده. هغوی د دې نه هم لطیفه جوړه کړې ده. او غټه خبره هغه دا کوي چې په ما نه ده، په ما نه ده. زه به هله جاړم چې کله په ما راشي. بیا به زه خلکو ته وایم چې دا لوی امتحان او لوی سخت او په دې بل مسلمان چې دی دې باره کې ته څه وایې. موږ کې یو دام مرض دی چې زه برابر یم، زه په امن یم، دا خواته ګاونډي دي تباه و برباد خو شي چې زه برابر یم. خو چې کله په ما راغله بیا به زما چغې واوري، هغه اسمان ته به زما چغې بیا رسي. په دې بل مسلمان چې راغله دا داسې لکه په ما چې راغلی. ځکه په ما راغله که نه، زما رور نه دی، زما خپل نه دی، زما مسلمان رور مشر کشر خور مور نه ده. نو د دې نه مسخرې به نه جوړې، د دې نه به لطیفې نه جوړې، د دې نه عبرت اخیسته. دویمه ځان سره هم سوچ پکار دی چې زموږ اعمال څنګه دي. یعنې موږ د الله سره چې زموږ کوم تعلق دی کومه رابطه ده هغه څنګه ده. خپل ګناهونه انسان پرېږدي، الله ته واپس شي، الله ته رجوع کړي. یو رب العالمین دا امتحان لرې کولی شي، بل څوک یې نشي لرې کولی. دا ګورې نه د مشینرۍ کار دی، دا نه د انسانانو کار دی، دا نه د ټکنالوژۍ کار دی. دا داسې خبرې دي چې د دې په مخ کې ټوله دنیا بې بسه، ټوله دنیا. دا د دې کار نه دی چې سړی به وایي چې یاره زموږ مخکې ورځو کې په یوروپ یو ملک مې کتو هلته هم دقه شان چې د تندر راولېدل او د اوبه راوتې دي. دا موږ چې کینو دغه بحث کوو یوروپ په ټکنالوژۍ کې داسې شو دغه شو اسمان ته ورسېد سپومۍ ته وختو او د هغوی هم په سوونو خلک مړه کړي دي، په سوونو خلک د هغوی مړه شوي دي او حکومت ورته دقه شان ولاړ دي، دا ګاډي ودرولي دي ورسې نندارې دي. څه کېږي پکې نه؟ دا خبرې د ټکنالوژۍ نه دي، دا خبرې د مشینرۍ نه دي. دا د الله رب العزت قدرت دی. یو رب دا مصیبت او دا سخت لرې کولی شي او هغه یې ودرولی شي، بل څوک یې نه شي. نو الله ته واپسي، الله سره خپل تړون مضبوطول، هغه ته فریاد دعاګانې غوښته، هغه ته واپس کېده. ګوره د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې نور چې کله تور شو، موږ چې نور تندر ونیو، نور تور شو، هغه حدیث موږ څو پیرې بیان کړی. رسول صلی الله علیه وسلم جومات ته منډه کړه د صلات الکسوف دپاره. هغه مونځ چې هغه په دغه وخت کې کېږي هغه 2 رکعات. نو د ډېرې یېرې نه او د ډېر ګبراهټ نه صحابه کرام وایي چې رسول صلی الله علیه وسلم چې دا څادرې راچوو په دې بره بدن باندې کور کې پروت و دمه یې کوله. نو دا څادرې چې په اوبو راچوو نو د عایشه رضی الله عنها څادرې راچوله. هغه وایي چې یا رسول الله، نو بیا ورته پته ولګېده چې څادر خو ما د عایشې راچولی. دومره ګبراهټ په هغه چا باندې چې هغه له الله تېر شوي راتلونکي خطاګانې ټولې معاف کړي دي. هغه د جنتیانو سردار دی، هغه د انبیاو سردار دی. په هغه دومره ګبراهټ، په موږ ته چې د ګبراهټ او ویرې راغلې، موږ ته چې یېرېدلي یو چې دا اخر دا ولي نه، د هغې نه لطیفې جوړې شي، د هغې نه مسخرې جوړې شي. بعض وایي دا چې موسمي حالات دی، نو خو دا موسمي حالات چا داسې جوړ کړي دي؟ دا هم د چا په لاس کې دي که نه؟ که نه هسې داسې د دنیا روانه دهریو په شان نظریه، لکه دهریه چې ووایي د دنیا په خپله داسې روانه. دا نظام په خپله خو نه چلېږي، خو څوک یې چلوي که نه؟
تندر چې پرېوتو که ته ورته موسمي حالات جوړه او که ته ورته هر څه جوړه، خو چا دا کار کړی دی که نه؟ ها دا چې په یو ځای کې راځي په بل ځای کې نه راځي، خو معنی ده چې څوک دا نظام چلوي که نه، یو ترتیب یې دی، هغه رب العالمین دی، هغه ته واپس کېده غواړي، د هغه سره خپله اړیکه مضبوط ساتل غواړي. زه دا هم نه یم، ما یو خبره نوټ کړه په دې یو څو ورځو کې، لکه بعض هغه دي چې هغوی صرف دغه کیسې کوي، یاره په دغه کې په بونیر کې چې دا کم حالات جوړ شو، دا جي هلته په دغه خلکو کې دا ګناه ډېره ده، او سوات کې جوړ شو دا هلته دا ګناه ډېره ده، او باجوړ کې دا ګناه ډېره ده، او په فلاني علاقه کې دا ګناه ډېره ده، او فلاني علاقه کې دا ګناه. زه تاته من ذا الذي ما ساء قط ومن له الحسنى فقط څوک دی چې د سره ګناه نه ده کړې، او څوک دی چې ټول عمر یې نیکیانې کړي دي. که ستا په علاقه نن دا سخت نه راغلی، لکه نن په صوابۍ باندې دا حالات راغلي، الله دې ورته اسانه کړي. که دوی پرون دا خبره کړي چې په کومو علاقو چې دا حالات راغلي دا ټول ګناهګار، نو نن به دوی څه وایي د خپل ځان مبارک. یو دا خبره چې د خپل ځان صفایي به نه بیانوي، ګناهګار موږ ټول یو، ګناهګار موږ ټول یو. کومه علاقه دي چې د ماته په ګوته کې چې کې د سره ګناه نشته، شته دي شي؟ کومه معاشره، کوم خاندان، کوم قوم دي چې د کې د سره ګناه نشته، هېڅوک یې نشي کولی. کمې زیاتې موږ کې دی او د خپل کمي اقرار کوو. اوس دې له دا رنګ ورکول چې دا صرف یوه علاقه کې چې دا خلک ډېر بد وو او دا خلک ډېر بد وو او په دوی عذابونه راغلل، دا غلط کار دی. ټیک هم داسې د اسمان نه راکوشوی، یعنې یو کس لګي دا کیسه کوي دې علاقه خیر دغه علاقه کې چې دا مسله ډېره، او دې په خپله مونځ اودس نه کوي. دې بېلمازه ته ته نور به څه خبرې کوي، ته د خپل حال ته وګوره. دې په خپله سودخور دی، دې په خپله په موبایل کې هر قسمه فحاشي ګوري، او چې دغه علاقه کې دا مسله ډېره وه. زه دا منم چې د ګناهونو د لاسه امتحانونه او فتنې راځي، خو کله دې سیمې چې هغه محض یو امتحان الله رب العزت په هغې کې د خلکو د ایمانونه، د خلکو د زړه خبرې چې کومې دننه دي د الله سره د ده رابطه هغه راښکاره کول غواړي. یوازې دې له دا رنګ ورکول چې دا محض صرف ګناهونه دي، دا هم زیاتی دي. او ما خو تاسو ووایي که نه چې د دې نه خو د عقل خاوند انکار نه کوي چې مونږ کې هر سړی ګناهګار او خطاکار دی. دا فرق شته چې بعضو علاقو کې یو ګناه په نسبت د نورو هغه ډېره کېږي، په بعضو کې کمه کېږي. او د دې سره هغه خلک چې په کومه باندې دا امتحان راغلی هغوی ښه خفه کول دي. ته د یو سړي سره ناست یې د هغه پلار هم مړ دی، رور هم مړ دی، تره هم مړ دی، ماما هم مړ دی، کور ټول دی، ته ورته او تاسو کې زنا ډېره وه، تاسو کې زنا ډېره وه، تاسو کې فحاشي ډېره وه، نو ته څه شئ؟ دا د هغه عربۍ کې وایي که نه لکل مقام مقال، د هر ځای خپلې خبرې، د هر ځای مناسب خبرې. چې ته راشي او ناپټي سې راولي او د ځان نه دې داسې د تقوا بوجۍ جوړه کړي، دا غلطه خبره ده. که ته خلکو ته ویلم غواړي هغه په یو داسې اندازه چې ته یو علاقه، یو معاشره، یو قوم ټارګېټ نه کړي. موږ به عام داسې وایو چې او موږ کې ګناهونه ډېر شوي دي، دا خو واضحه خبره. موږ کې بېدیني ډېره شوې ده، د الله نافرمانیانې هغه ډېرې شوي دي. راځي چې الله ته واپس شو، راځي چې الله ته وجو. عام داسې یو نصیحت پکار دی. او داسې چې ته یو علاقې ته ګوته نیسې، ته یو قوم ته ګوته نیسې، دا سراسر غلط کار دی، سراسر غلط کار دی. نو دا یوه اهمه خبره د کمې لپاره چې ما دا نن نشست خاص کو، هغه د مسلمانانو ورورولي. دا داسې دین دی که نه چې دې موږ د یو بل سره داسې تړلي وي لکه د دوو لاسونو د ګوتې چې یو بل کې دننه کړي، داسې موږ د یو بل سره تړلي. اسلام زموږ نه دا غواړي چې په سخته کې موږ د یو بل سره ودرېږو، که هغه عربی دی، که هغه عجمي دی، که تور دی، که سپین دی، که پښتن دی او که پنجابی دی. او الحمدلله ثم الحمدلله په دې زه فخر محسوسوم او په دې زه خوشحالي کوم چې الحمدلله زموږ پښتانه هغه خلک چې دوی کې دا صفت، یو څو صفات هغه زموږ پښتنو کې ډېر اوچت دي. یو دا دی چې په سخته کې د یو بل سره مرسته کول، دا ښه صفت. معمولي که تاسو خیال کړی ملک کې څه کلي کې څه حادثه راشي، ټول کلي ولاړ،
ټول خلک راووت. الحمدلله دا صفت شتي. خو زه یم چې موږ ښه راتازه کړو په ځان کې دا خوي. او که بعضو خلکو کې د بعضو خلکو نه ورک شوی دی یا څه نه څه کم شوی دی چې هغوی هم دې خبرې ته توجه شي. زه یو حدیث تاسو ته بیانوم او هسې دا په توجه سره واورئ. صحیح مسلم کې حدیث دی ابو هریره رضی الله عنه رسول صلی الله علیه وسلم وایي الله به د قیامت په ورځ وایي دا خبره به الله کوي یا ابن آدم ای د آدم بچیه مرضت فلم تعودني. الله به ورته وایي چې ای د آدم بچیه زه بیمار شوی وم ناجوړه شوی وم ته زما تپوس نه یې راغلی. بنده به ډېر حیران شي کیف اعودک وانت رب العالمین. یا الله زه به ستا څنګه تپوس کوم او ته رب العالمین. رب العالمین باندې خو مرض نه راځي بیماري پرې نه راځي بلکې مرض راوسته شفا ورکول د هغه په لاس کې په هغه څنګه مرض راغی. وی الله ورته وایي چې اما علمت ان عبدي فلانا مرض فلم تعوده. ولې زما هغه پلانې بنده چې ناجوړه شوی و ته یې خواله نه یې تللی. که ته د هغه خواله تللی وی که نه لوجدتني عنده زه به دې هلته موندلی وی. زما پلانې بنده بیمار شوی ته د هغه خواله نه یې تللی که ته تللی وی زه به دې هلته موندلی وی. بیا ورته وایي ای د آدم بچیه تا نه مې خوراک غوښتلی او تا ماله خوراک نه و راکړی. هغه بیا تعجب وکړي چې الله زه به تا له خوراک څنګه درکړم او ته رب العالمین یې. رب خو خوراک ته ضرورت نه لري. وی الله ورته وایي چې زما پلاني بنده چې غوښتنه د خوراک کوله تا وله نه ورکړی که تا وله خوراک ورکړی وی لوجدت ذلک عندي هغه به دې زما سره موندلی یعنې ما به درله په هغې اجر درکړی. بیا ورته وایي ای د آدم بچیه ما درنه اوبه غوښتلې وي تا باله اوبه را راکړه. هغه ورته وایي یا الله زه به تاله څنګه اوبه درکړم وانت رب العالمین ستا څښاک ته ضرورت نشته زه تاله څنګه اوبه درکړم. الله ورته وایي چې استسقاک عبدي فلان زما پلاني بنده تا نه څښاک غوښتلی او تا وله څښاک اوبه د څښو څه نه ورکړي. اما انک لو سقیته لوجدت ذلک عندي. که تا هغه له د څښاک څه ورکړی وی که نه هغه به دې زما سره موندلی وی. دا حدیث یاد کړئ. یعنې ستا د یو مسلمان سره د رور او خور سره ښه کول دا په اصل کې ته د ځان سره ښه کړې ته د ځان سره ښه کړې. اوس چې کوم حالات دي زموږ په علاقو کې دا خلک که په خوله باندې مونږ ته نه وایي داسې خو نشي کېدی چې هر یو به مونږ ته ټلیفون کوي که نه تا ته به ټول علاقه ټلیفون کوي. که په دې تمه ناسې نو بیا ستا څه ته اراده نشته خو لنډه دا ووایه. کله زه به ناست یم ډډه به مې لګولې چې یاره دا ټول خلک به ما ته ټلیفون کوي چې مونږ سره مرسته ماله ډوډۍ ماله خوراک ماله جامه زه بیمار یم ماله دوایي ماله علاج. دا حالات چې کوم دي دا د هغوی یوه غوښتنه ده زموږ نه که نه. ټلیفون ته خو نه یې ناست چې هر یو ته به ټلیفون نازي. دا حالات چې کوم دي دا کومه سخته چې به هغوی ده دا غوښتنه ده که نه. دا موږ ته وایي دا حال د هغوی دا وایي چې زما خوراک ته ضرورت ده. دا حال د هغوی وایي چې زما جامې ته ضرورت ده زما دوایي ته ضرورت ده زما کور ته ضرورت ده. د دې چې ته جواب ورنه یا قیامت پر ورځ ته الله داسې وایي ته به داسې جواب ورکړې چې الله د قیامت پر ورځ ته وایي چې تا زما تپوس نه وکړې ته ورته وایي چې الله زه به ستا څنګه تپوس وکړم ته خو بیمارېږې نه په تا مرض نه راځي او الله ته وایي چې ستا هغه وروڼه چې بیماران شي. اوس په هغه علاقو کې دا سبحان الله عامه مشهوره خبره ده تاسو به دا لیدلي محسوسه کړي به مې او دې ته به پام چې کله دا قسم امتحانونه راشي په علاقه باندې د سیلابونه او زلزلې بیا هغه علاقه کې داسې دا وبایي غونته کې مرض خور شي اکثر خلک بیماران دي د هغوی اوس علاج ته ضرورت دی. په دا اوس که د اسمان نه راولېږي دا علاج دا به هم زما او ستا په مرسته باندې کېږي د الله له توفیق نه بعد زما او ستا په مرسته باندې. نن که ما او تا د هغه سره ودرېږو نو دا موږ صرف د هغوی د فایدې دپاره نه لګیا موږ په اوله کې د چا د فایدې دپاره لګیا د خپلې فایدې دپاره لګیا.
د هغوی هغه حالات وایي چې زموږ خوراک ته ضرورت دی، زموږ څښاک ته ضرورت دی، جامې ته ضرورت دی، حتی الوسع چې څومره دنه کېدی شي کوئ. که هلته نږدې که د هغه ځینې لري الحمدلله اوس هغه پخوانۍ زمانه نه ده، په یو بټن باندې د یو ځای نه بل ځای ته پیسې راوړي، په یو بټن باندې موبایل کې یو بټن دی چې کلیک کا او زور به وکړو او خبره ختمه شوه، د یو ځای نه بل ځای ته هغه بانې مانې موږ سره ختمې دي. دا یو نن مې هسې یو ویډیو مخې ته راغله ډېر سخت متاثره کړه. چېرته چا په ملک کې د علاقو دپاره به کومو چې را سخته راغلې د هغوی دپاره داسې د چاندي بندوبست کې لګیا دی او کپړه یې داسې خوره کړې ده. نو یو ماشوم چې هغه په خپله سوال کوي غریب دی، نو هغه 100 روپۍ راوړي او هغه ته ور واچوي پیسو ته. زه دغه ټیم کې مخامخ خو دې ماشوم ته نه وم، ما ته د موبایل په دې سکرین مې ولیده او ما له حیا راغله چې دا کوم سخاوت دی، کوم سړیتوب دی چې په دې ماشوم کې دی، په ډېرو لویو کې نشته. یو ماشوم په خپله غریب دی، خو دا چې په دې عمر کې دی سوال کوي، مشران به یې نه کور یې ګډوډ دی. هغه ماشوم راځي هغه پیسې چې ده په سوال غوښتلي دي نورو نه، هغه دی دغه خلکو له ورکوي. دا کوم اوچت تربیت ته د شوی دی. او موږ ډېر به پکې داسې وینو چې هغه ښه ماړه دي، خو دا یره دی چې یاره دا به څه کېږي، او که دا زه ولګوم په ما به دا حالات راشي. نه، که دا ته ولګولې رب العالمین به یې د داسې سختو نه حالاتو نه وساتي. ښه، بل حدیث کې دا راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي، اوس دا حدیث په توجه واورئ او زه دا یقین سره وایم، ګمان نه دی چې ډېرو خلکو ته ډېرو مسلمانانو ته دا حدیث نه دی معلوم، او که زه داسې وایم چې مبالغه به نه انشاءالله چې ډېرو مریانو ته نه دی معلوم. دا په صحیح الجامع کې حدیث دی ښه صحیح، امام طبراني راوړی دی. عبدالله بن عمر رضی الله عنهما وی ان لله عبادا، دا الله بعض خاص بندگان دي اختصهم بالنعم لمنافع العباد. الله رب العزت دغه بندگانو له ډېر نعمتونه ورکړي دي، دغه بندگانو له ډېر نعمتونه مراد مال ولا ورکړي، جیداد ولا ورکړي، مقام او عزت ولا ورکړي دي، زور ولا ورکړی دی. دا ټول په دې نعمتونو کې دغه راځي. د الله بعض بندګان دي چې الله ورله ډېر نعمتونه ورکړي دي. ولې؟ لمنافع العباد، چې د دوی د دې نعمتونو نه د نورو بندګانو ته فایده ورسي. خیال دې د حدیث الله بعضو بندګانو له څه ورکړي دي؟ ډېر نعمتونه. ولې؟ چې نورو بندګانو ته دې ګټه ورسي. اوس دې ته غوږ کېږده، یقرهم فیها ما بذلوها. دا نعمتونه الله په دوی برقرار ساتي تر څو چې دوی د نورو د پاره لګي. فاذا منعوها، کله چې دوی دا نعمتونه بند کړي د نورو نه، نزعها منهم، الله د دوی نه واخلي، فحولها الى غیرهم، الله نورو ته ورواړي. دا تاسو نه اورېدلی؟ د الله بعض بندگان دي چې الله ولا نعمتونه په نسبت د نورو بندگانو ډېر ورکړي. ولې؟ چې د الله دا نور بندگان ته فایده وایي، نو دا نعمتونه د ده سره به وي تر څو چې دی په نورو لګوي، او چې کله ده بند کړو الله به یې د ده نه والي او داسې چا له به یې ورکړي چې هغه به یې په دې نورو بندګانو لګوي. یو سړی به راشي ما ته به دا ووایي چې یو خبره مې ذهن ته راځي، څه زمونږ په علاقه کې پلانې دی، پلانې حاجي صاحب دی، پلانې کشر، پلانې مشر زمونږ هغه خپل هغه خو روپۍ نه لګوي، د چا مرسته نه کوي او ښه ډېر مال ورسره دی. او د حدیث کې خو لري چې الله یې بیا الله یې واخلي. نو دغه یار سره خو اوس هم پیټې ډکې دي او بینک کې ښه اکاونټ دی، روپۍ نه لګوي. دا سوال او دا خبره زړه ته راتلی شي که نه شي؟ راتلی شي. د دې به څه جوابي نه جواب یې دا وایي، نعمت اخیسته د الله د طرف نه، یوازې دا نه دی چې الله به ته دا
دا روپۍ داسې وایي ختمې به کړي ستا تجارت به ختم کړي مال به تا سره یي خو ته په ځان نه لګې د دې دا مطلب دی چې د دې دا هم داسې شوه لکه تا سره چې مال دی یعنې ویې ګورئ نظر وچورلوئ کم سړی چې د الله د بندګانو سره نه ودرېږي او د هغوی مرسته نه کوي او د سره مال ډېري دی په ځان هم نه راګي او اوس ته ستاسو ذهن کې دی چې زر لاړ نه شي پلاني او علاني ته وروسته چې لاړ زما په دې خبره کې به سوچ وکړي او هغه خلک ځان سره مخامخ کړه چې مال ورسره ډېر دی خو څه فایده ترې نشته ویې ګوره او سبا بیا ماته ووایه چې دا سړی په ځان لګوي او که نه لګوي دی په ځان هم نه لګوي نو دا داسې شوه لکه دا مال چې د سره نشته لکه دوه کسان دي د دې یو سره هېڅ هم نشته د دې بل سره غوټه پرته ده خو هغې هم نه لګوي دې دواړو کې څه فرق دی دا یو دغه لا بدبخته دی چوکیدار دا بل خو بیا هم بېغمه دی چې وده شي خڼار یې کوي ښه مزېدار ځکه څه شتي ونه بل چې وده شي غمېدار یې چې د شوړې له څوک نقصان ورنه کړي نو د ده نه خو دا بل ښه دی دا غریب بېغمه خو دی که نه دویمه الله خو به یې رانیسي نه که نه خیال دې دې نقطې ده الله یې نه رانیسي ورې ځکه څه ورسره ونه نو دغه بل یو غم او دویم الله به دې تپوس هم کړي دا حدیث تاسو به نه اورېدو چې ای د آدم بچیه زه مری شوی ومه ای د آدم بچیه زه وږی شوی ومه زه تږی شوی ومه دا تپوس به کېږي که نه که دا مال الله چې تا له درکړی دی که نه دا یې د الله د بندګانو دپاره ولګوه رب العالمین درته دا ښه ډېروي او چې کومه ورځ دې بند کړو الله یې تا نالي او نور ولی ورکوي څومره چې ته مرسته کوي دا عامه خبره ده خو خصوصا په دې ورځ کې به دې کوو لکه چې هلته اوس زموږ وروڼو خویندو ته ډېر ضرورت دی ډېر زیات ضرورت ورته دی لکه څه ملګري هلته تلي نن زما د هغوی سره رابطه وشوه یاره ما ته پوره حالات ووایه څه دی او چې که مې قصې وکړي که مې خبرې هغوی وکړي نو هغه د لیده پرې دا خبرې د اورېدو نه دي د اورېدو نه دي ځکه چې موږ به ګرځېدو بدې کې به اواز شو یاره د دې ځینې بین راځي دلته که څوک مړی پروت دی د دې ځینې بین راځي دلته که څوک مړی پروت دې ځینې بین راځي دلته څوک مړی پروت او بیا ته بېهوس هغې ته ولاړې داسې کاڼې دي چې هغه د اوچتولو د خوځولو نه دي څومره لویه سخته ده په دې سخته کې د هغوی سره ودرېده چې څه ته کولی شي رب العالمین مهربانه باچا دی او کریم او رحیم دی موږ ته دا نه دي ویلي چې د وس نه زیات د وس مطابق هر سړی لږ یې خپله مرسته حدیث کې دا راځي دا امام طبراني راوړی دی عبدالله بن عمر رضی الله عنهما وی احب الناس الى الله انفعهم للناس هغه خلک چې د الله په خلکو کې ډېر خوښ دي هر مسلمان د ارمان دی چې زه د الله خوښ وم که نه د هر مسلمان د ارمان دی چې زه د الله خوښ په دې خلکو کې چې د الله ډېر خوښ دي هغه انفعهم للناس هغه دي چې خلکو ته ګټه ورکوي خلکو ته ګټه ډېره ده خلکو ته فایده ده فایده په څه کې ده یعنې د خلکو سره د هغوی په مسلو کې د هغوی په سختو کې د هغوی په منډو کې د هغوی په هر څه کې د هغوی سره لیکي دا سړی د الله رب العزت په دې بندګانو کې خوښ دی که تاسو دا غواړئ چې الله رب العزت په هغه بندګانو کې شمار شي چې الله ورسره ډېر محبت کوي نو د مسلمانانو دپاره همیشه کوشش کوو چې هغوی ته څه فایده ورسي هغه په ژبه دا فایده لازم ګوره په پیسو نه ده زموږ د اړیکې ذهن او بل چې کوم بخیل یا هغوی چې ښه دا خو اوس بیا نوټونه راویسته غواړي یوازې خبره د نوټونو نه ده کله دا ښه کول دا مرسته کول په ژبه کله په خپلو لاسونو سره کله په مقام او په عزت سره لکه اوس یو سړی د الله له ډېر عزت ورکړی ډېر اوچت شان دی مقام دی دی د خپل مقام او شان او عزت استعمالولی شي چې د خلکو ته د فایده ورسي د خلکو ته څه ګټه میلاو شي حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي او دا حدیث موږ څو پیرې بیان کړی په صحیح مسلم کې دی من نفس عن مؤمن قربة من قرب الدنیا چا چې د یو مسلمان نه د دنیا په سختو کې یو سخته لرې کړي نفس الله عنه قربة من قرب يوم القيامة الله به د قیامت په سختو کې یو سخته لري چا چې د یو مسلمان نه یو سخته لرې کړي هر قسمه سخته چې
رب العالمین د هغې په مقابله کې تا د آخرت سخته دی. هغه سخته که داسې دی چې یو کس مریض دی، یو کس باندې قرضې دي، یو کس ته بله مسله ده، بله مسله ده، بله مسله، او ته راولګېدې د هغه نه دا بوج کم کړو. رب العالمین د دې په بدل کې تا نه د آخرت هغه سخته لرې کوي. او بیا مخکې رسول سلم وایي او چا چې اسانتیا راوسته په هغه چا باندې چې هغه باندې تنګسیا ده، الله اکبر، یسر الله علیه فی الدنیا والآخره، الله په دنیا او په آخرت کې به دا اسانتیا راولي. موږ ټول دا غواړو چې رب العالمین موږ ته د دنیا دا کارونه آسان کړي، او لویه خبره چې کومه موږ الله نه غواړو هغه ده چې الله رب العزت موږ ته د آخرت ته قصه اسانه کړي. د آخرت ته د کوم مراحل چې دي چې دا راته اسان کړي، هغه موږ ته اسانېدی شي په دې چې موږ ته اسانتیا جوړه کړو یو مسلمان لپاره. هغه اسانتیا په ډېرو طریقو سره جوړېدی شي، لکه زه درته ووایم هغه اسانتیا جوړېدی شي په دې سره چې ته لار جوړه کړي، لار جوړه کړي، لاره ده تنګه ده، هغه لاره ته ازاده کړه، کولاو دې کړه، یا لاره ښه برابر ده خو د تلو قابله نه ده تا برابر کړه، یا لاره د سشتي نه تا په خپل جیدات کې لاره ورکړه. هسې دا به تاسو له مثال درکړو، تا څومره اسانتیا راوسته په مؤمنانو باندې. و سوچ کوو دا یو مؤمن نه دی چې تا پې اسانتیا راوسته، دا صرف یو بوډا یو سپین ږیری یو بوډۍ نه ده، او دا صرف انسانان هم نه دي، دلته څاروي او ځناور هم دي. نو رب العالمین به دې انسان ته په آخرت کې څومره اسانتیا پیدا کړي. دا صرف ما تاسو له یو مثال درکړو، یعنې په دې باندې ډېر زیات مثالونه دي. دغه حدیث په آخره کې دا ټوټه ده او دا خبره ده، الله اکبر. خو دا دې زړه ته واچوي والله فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیه، او الله لګیایي د خپل بنده مرسته کوي تر څو چې بنده لګیایي د بل بنده مرسته کوي. یا داسې ترجمه واله او الله د یو بنده په کار کې لګیایي، په کار کې لګیایي څه؟ یعنې د دې بنده یو کار اسانوي، د دې یو حاجت پوره کوي. ما کان العبد فی عون اخیه، تر څو چې هغه بنده د خپل ورور په کار کې لګیایي. چې کله د چا سره مرسته کوي که نه، او ته لګیا د چا دپاره منډه وایي، بېغمه شه، بلکل عرش والا لګیا دی ستا هم یو کار اسانوي. ته چې په ځمکه لګیایي که نه، او د چا سره ولاړې، د چا دپاره سخته تېرې بوج اوچتې، د چا نه بېغمه شه، عرش والا هم لګیا دی ستا د دنیا او د آخرت مسلې اسانوي، خو ته ترې خبر نه یې. او د دې به تعالی پته ولګي چې کله ته الله ته مخامخ شي که نه، او د قیامت پر ورځ به د خپله تله کې ته د اعمال ویني چې د هغه سره دې منډه والې ده، هغه نه دې دوایي اخیستې وه، هغه نه دې قرضه ورکړې وه، هغه ته دې قرضه معاف کړې وه، د هغه دې تپوس کړی و، د هغه سره هسپتال ته تللی وي، د هغه دپاره دې سفارش کړی و، د هغه دپاره دې خبره کړې وه، د هغه دپاره جرګه کېناست وي، د هغه دپاره دې د حق ګوایي کړې وه، هغه پلاني نه دې ډاډګیرنه ورکړې وه، هغه پلاني سره ولاړ وي، د پلاني په لاس نیوکې، الله اکبر. داسې پسې ځه چې ته ورشې او ستا تله د دې نه ډکوي. څومره نیکیانې ته وګټلې. والله فی عون العبد ما کان العبد فی عونه. الله ستا په کار کې لګیا دی چې کله ته د بل ورور په کار کې لګیا یې. زه د یوې جملې په اړه یو خبره چې موږ کې مشهوره د پښتنو کې ډېره غلطه ده، هغې ته ستاسو غواړم چې فکر ورته لاړ شي او سوچ. وایي کله چې ته د چا سره منډه ووایې که نه، نو مړه شي بیګار و د هغه، وایي که نه وایي بیګار و. یعنې کله زه اوس مثال کې د چا سره یو منډه ووهم یا یو کار وکړم په مقابل کې ما له پیسې راکوي، نو بیا صحیح ده. خو کوم شي مسلمان سره ما سامان اوچت کړو ګاډي ته مې وخېجو، نشي اوچتولی، ما ورسره اوچت کړو ګاډي ته مې وخېجو. بل چا راته وایي ته خو ناوخته شو چې د مړه ته بیګار هم کوو. یو بله جمله استعمالېږي هم ډېره خطرناکه ده چې ته ورته ووایې د پلاني سره مرسته وکړه، یاره وایي جومات کې کار کول دي. دا جمله مو اورېدلې که نه؟ الله اکبر. جومات کې کار کول هر چا ته کله نصیب کېږي. دی وایي جومات کې کار کول دي. دا ګورې
د دې د لاسه د عمل سپک ګڼي، یعنی جومات کې چې د کار وکړو لاړه راغی اسم نشته. نو خو دې دپاره وایي چې لار ختم شي. لکه بعض وایي بله جمله، یاره وایي ښه کول د پلاني سره د علاني سره شګو کې میچازې کول دي. دا ټولې جملې غلطې دي، دا ټولې خبرې غلطې دي. ته چې دا وایي چې یاره جومات کې کار کول دي، جومات کې کار کول کدو کریله سړي ته نصیب کېږي. جومات کې کار کول د الله په کور کې مرسته کول، د الله کور آبادول، دا خو د الله بعضو بندګانو ته نصیب کېږي. بیګار دی نه، والله فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیه. اوس ما او تا تجارت کو راځه، تاسو دې تجارت ته وکړئ، ما او تا تجارت کو، تا تجارت وکړو داسې چې د ورور مرسته دې وکړه، رب العالمین ستا یوه مسله اسانه کړه. صحیح شو؟ ما هم دغه تجارت وکړو، ما د ورور مرسته وکړه، په بدل کې ما دا غوښته چې هغه زما صفت وکړي، زه مشهور شم، ویډیوګانې مې وچلېږي او هغه راله پیسې هم راکړې. ما ورته یو شان کار وکړو. ستا دې ته بعضو جاهلانو بیګار ووي، زما دې ته کار ووي. اصل کې بیګار زما ده و، کار ستا ده و که نه؟ صفت زما چا وکړو، په ویډیوګانو کې زر عالم څه چلو شو، یا یو کار ما وکړو، ما ته د هغې پیسې میلاو شو، ما کومه داسې غټه غټه وکړه. خو یو سړي یو کار وکړو، په بدل کې رب العالمین د دې یو کار اسان کړو. تجارت خو دې سړي وکړو او کار یې کو ته اسان کو که نه کو، د الله کار دی، په بدل کې ته الله راضي شو. د دې نه لوی تجارت بل شته؟ ځکه دا ټکي مه وایئ د چا سره ښه کول دا بیګار دی، او دا په جومات کې کار کول دي، او دا په شګو کې میچازي کول دي. دا ګورې غلطې جملې دي، دا سراسر غلطې جملې دي. ځکه چې موږ چې کله د خیر کار کوو که نه، نو موږ یې آخرت له ساتو، دنیا کې بې سره غواړو. او الله رب العزت قرآن کې څه وایي؟ وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند الله. کوم خیر چې تاسو لېږئ مخې ته د ځان دپاره، کوم ځای کې به مومئ؟ د الله سره به مومئ په آخرت کې. هغه موږ په آخرت کې غواړو. په دې ټکو سره ته هغه خلکو سره چې دې کومې مرستې کړي هغه ته بربادوي. درشان یو جمله بل هم چلیږي، هغه هم غلطه ده، هسې به د فایدې لپاره ذکر کړو. وایي ښه مه کوه بد نشته. دا ډېره ورانه جمله ده، او دا صرف ګوره پښتنو کې نه، دا د دنیا په ډېرو قومونو کې دا خبره چلیږي. عرب هم دا خبره کوي. بعض چې کوم ناپوهه دي وایي ښه مه کوه بد نشته. نو چې موږ ټول د دې ښو نه غلي شو، نو پاتې څه شو؟ ته ښه نه کوې چې بد نه وي، دی ښه نه کوي چې بد نه وي، زه ښه نه کوم چې بد نه وي، هغوی ښه نه کوي چې بد نه وي، تاسو ښه نه کوئ چې بد نه وي. دا ښه به کوي څوک آخر؟ او دویمه خبره، دا چا ویلي دي چې د هر چا سره چې ښه وکړي هغه بد کوي؟ چې د هر چا سره ښه وکړي هغه بد کوي، داسې قانون خو نه دی. دا خو به یو سړی چې سړیتوب به پکې نه وي، کمزوری به وي د خوی نه، تا ورسره ښه وکړو په بدل کې راسره هغه بد وکړو. بیا هم دا خبره د تاوان نه ده، ځکه چې تا چې ښه کول نیت دې څه و؟ د الله راضي کولو. تا خو ګټلې ده په هر حال کې، خو ځان هغه سپه ښکاره کوو چې ستا د دې خو په بدله کې هغه ښه ونه کړو، خو تا خو تاوان نه دی کړی. نو دا خبره سراسر غلطه ده چې ښه مه کوه بد نشتی. ولې دا به موږ دقه شان ناست یو نندارې به کوو. او دویمه مې ورسره وویل، او هر یو کس داسې دی، دا خو په ټولو خلکو بدګماني کول دي، چېرې چا سره هم ښه وکړي نو هغه بد کوي. نه، دا خبره غلطه ده. حدیث کې دا راځي، امام طبراني دا هم راوړی دی. الله اکبر، دې ته وکړئ. ګوره رسول صلی الله علیه وسلم وایي احب الاعمال الى الله. موږ خو مخکې هغه کس ذکر کړو چې د الله ډېر خوښ دی. د الله په خلکو کې کوم کس ډېر خوښ دی چې خلکو ته دې فایده رسي؟ اوس دې ته وکړئ، د الله په اعمالو کې کوم عمل خوښ دی؟ تاسو زه نن عمل هم ښیم او بنده راته هم ښیم. بنده خو موږ ته معلوم شو. عمل کوم یو دی؟ سرور تدخله علی مسلم، خوشحالي په خپل مسلمان ورور باندې راوستل.
خوشحالي مسلمان رو به راوستی دا زموږ په دې وروڼو خویندو باندې کومه سخته راغلې موږ په دې خوشحالي نشو راوستی خوشحالي ته په ډېرو طریقو سره په دوی راوستی شي چې دوی سره دوی په دې سخته کې ودرېږي یو مسلمان چې صرف ستا د خبرې د لاسه خوشحاله شي که نه دا عمل د الله رب العزت ډېر وخت موږ خو غمونه ډېروو نور پرېږده دا پرېږده چې زه مالي مرسته وکړم زه د کپړو زه د دوايانو زه د ځمکې زه د کور زه د بل څه نه کار زما دا دی چې ویډیو راواله د هغې سره د غم ساز ولګوه او ویې چلوه ولې لایکونه ډېر شي اوس په هغه اے آی باندې هغه ویډیوګانې جوړېږي هغه نقلي غونډه کې ویډیوګانې جوړېږي هغې باندې بعضو خلکو د سیلاب ویډیوګانې جوړې کړي د پارسې په نوم لیکلی د یو علاقې د بلې د بلې هلته وایي تباهي وشوه قصدن عمدن موږ دلته وایو د مسلمان د زړه نه بوج لرې کا او دلته دا یو لګیا دی مسلمان ښه په غم کې وراچوي څومره بدبخته دي دا بحث کړی دې ویډیوګانو ته ضرورت شته نشته الا یو اداره ده هغوی د خیر کارونه کوي یا د حکومت یو اداره ده هغه خبر ورکوي هغوی دې دپاره دا اواز اوچتوي ویډیو کوي چې خلک د دې حالاتو نه خبر شي که څوک مرسته کوي صحیح شو خو ما ورته ناست یو په دلته په پتلۍ کې پروت وي ښه بېغمه او ایسي ورته ښه مزدار لګېدلی ویډیو به راوالي هغې سره به د غم ساز ولګوي هغې سره به جړاګانې ولګوي هغه به دې ورکړي دی خو بېغمه پروت دی خو د یوې ویډیو د لاسه ته څومره د مسلمانانو زړونه هغه دردولي چې دې نه خبرې غم ډېرول نه دي پکار نو موږ الله زموږ نه دا غواړي چې ته خوشحالي راوله په چا په مسلمان باندې ها صرف دا نه دی هغه حدیث کې مخکې دي او یا چې سخته لرې کې الله اکبر موږ سره ګوره ټولې موقع نه نشتي خوشحالي راولي سخته تی لرې کې یا چې قرضه ختمه کې درېم څلورمه او یا چې لوږه لرې کې کم کم دي څلور کارونه زه چې ډېر ملګري وو ورته تاسو دا هېڅ ونه اورېدو کم څلور کارونه دي خوشحالي راوسته په مؤمن باندې سخته لرې کول د هغه نه قرض لرې کول د هغه نه او یا چې لوږه ختمول دا هغه کارونه دي چې رب العالمین خوښ دي زه درته یو حدیث ویم او دې په دې اخره کې دې حدیث ته ډېر په توجه سره زه یم چې دې ته غوږ کېږدئ د یېرې خبره ده دا حدیث امام ترمذي راوړی دی رسول صلی الله علیه وسلم وی هر مشر چې خپله دروازه بنده کړې ده هر مشر دلته خبره د مشرانو ده خو دا موږ داسې هم کولی شو چې هر هغه انسان چې د هغه وس رسي هغه خپله دروازه بنده کړې ده دون ذوي الحاجه دا دروازه بنده کړې ده محتاجو خلکو ته غریبانانو فقیرانو ته الا اغلق الله ابواب السماء الله به د دې انسان د حاجتونو ته او مسلو ته د اسمان دروازې بندوي چې چا د الله مخلوق ته دروازې بندې کړي دي که نه رب العالمین ورته د اسمان دروازې بندې کړي دا ستاسو خپله مرضي ده چې تاسو څه غواړئ موږ راشو د الله نه دعاګانې غواړو یا الله زما دا مسله ده دا مسله ده دا مسله ده کله هغه دعاګانې قبولې نه شي که نه تاسو سره داسې نه دی شوي داسې غلي یې لکه ستاسو ټولو هغه چې اوس قبلېږي صرف ما سره داسې شوي دي شوي تاسو سره که نه شوي ډېر شوي بیا موږ دې ته سوچ نه دی کړی چې الله زموږ د دعا ولې قبوله نه کړه او به جومات ته راووتو قصه ختمه شو یوه وجه زموږ د دعا د قبلېدو هغه دا د دعا د نه قبلېدو دا کېدی شي موږ چېرته د یو حاجتمند په مخ دروازه بنده کړې ده دروازه بندول دې ته نه وایي چې ته ورله داسې کړز وباسي که نه دې ته وایي څه دروازه بندول څه دي د هغه ضرورت ته ورسره ونه درېږي دې ته دروازه بندول
دا یو سړی به اوس ما پسې راشي ما ته وایي چې الحمدلله الله د دروازې بندولو نه ساتلي موږ خو دې زده کړه زده دی ویستې دروازه بندول دغه نه دي دروازه بندول دا دي چې ستا خواله یو کس راغی یو کس چې تا ولیدو چې هغه حاجتمند دی هغه ته ضرورت دی تا ځان ننګاره کو تا په ده ځان غلی کو یا تا وایي چې رزني شم او ستا اوس رسېدو د دعاګانو د نه قبلېدو یو لویه وجه دا ده الله په تا پسې د اسمان دروازې بندې کړې د دعاګانې خو بره کېږي که هلته دروازه ورته بنده ده ستا حاجت نه پوره کېږي ځکه چې تا د خپل ورور او خور حاجت نه دی پوره کړی چې څو پورې ما ورته د بل مسلمان حاجت نه پوره کړی زما او ستا که به څنګه پوره شي او ځکه حکیم بن حزام رضی الله عنه وما أصبحت وليس ببابي صاحب حاجة وی چې کله زه سحر کم کنه او په ما داسې ورځ راغله چې زما دروازې ته حاجتمند رانغی فرق ته ګوره په من کې او په هغوی کې ښه وی چې کله په ما داسې ورځ راشي چې زما دروازې له څوک رانغی څوک نه مراد حاجتمند نو ما ته پته ولګي چې دا په ما باندې یو مصیبت راغلی دی نو د الله نه اجر غواړم او وایم یا الله دا مصیبت رانه لري الله اکبر فرق که موږ مصیبت څه ته وایي که څوک راغی یاره د دې پلاني وایي داسې نصیب دی سره یې څوک غواړه نه راسه که موږ چې څوک حاجتمند وي نو زمونږ د مخ رنګ بدل شي هغوی د مخ رنګ کله بدلېږي چې څوک نه راځي اخر هغوی دې کې د یېرې خبره څه ده ولې دې سوچ کې دی اوس لږ ساعت مخکې ما تاسو ته حدیث وي چې ته د بنده په مرسته کې لګې ستا مرسته کې دی او څوک نه راځي زما خواله د سوچ خبره نه یوه دویمه موږ وایو چې ته دروازه بنده کړې اسمان دروازې بندې شوې زه غواړم چې د اسمان دروازه کولاو څوک راشي نه ها ته چې د مؤمن نه سخته لرې کړي تا نه الله د آخرت سخته لرې کړي زه غواړم چې لرې شي د آخرت سخته خو څوک راځي نه د دې نه بل لوی مصیبت شته مصیبت خو دا دی چې رب العالمین تا له توفیق نه درکوي او که تاسو صحیح تاسو ما پیر دا خبره کړې وه چې ته چا سره ښه کوې که نه نو دا د الله احسان وګڼه په ځان باندې چې تا له دومره طاقت او توفیق درکړو چې ته د خلکو سره مرسته کړې د خپل احسان په چا مه ګڼه د الله احسان په ځان باندې وګڼه او یاده کوي دا خبره یو بنده چې سخته راشي که نه یو مسلمان چې سخته راشي دی فریاد چا ته وکړي الله ته دا چې نن ستا خواله راغلی دی که نه دا چې نن محتاج دی دا چې نن مریض دی زما دا خبره د زړه په غوږونو واوره او تا ته ووایي او تا ته اپیل وشو چې د سره مرسته وکړه دې سړي الله ته فریاد کړی دی نو رب العالمین خو د اسمان نه څه نه راګوزاري که نه د اسمان نه څه راګوزاري نه دې بنده خپل رب ته فریاد کړی دی او بنده او رب العالمین دې بنده ته ستا دا لار ښوولې ده چې د ده خواله ورشه دا خبره الله د زړه ته اچولې ده ستا دا لار ورته الله ښوولې ده نو دا مرسته ورسره الله وکړه خو په واسطه ستا ته پکې وسیله شوې ځکه چې الله د دنیا ته د اسمان نه داسې څه نه راګوزاري چې د ځمکې ته یې راګوزاري خو دغه چې یو د یو سره بل د بل سره بل د بل سره لګیا دی مرسته نو دا ستا خواله چې راغلی دی که نه د الله ته فریاد کړی دی رب العالمین ورته په زړه کې ستا دا خبره وراچولې ده نو چې اوس دې کېږي مرسته ورسره وکړه خلاصه زما د خبرو هغه دا ده چې په دې سخت وخت کې موږ له پکار دی چې د خپلو وروڼو خویندو سره ودرېږو که هر قسمه ودرېده دي که هېڅ وس دې نه رسي که نه ما پرون تاسو ته وویل چې دعا دې نه پاتې نه شي دعا او دعا خصوصا په هغه اوقاتو کې چې هغې کې د قبلېدو امید ډېري لکه تهجد ټیم شو سجده کې اذان او د اقامت په منځ کې دې ټیم کې الله نه دعاګانې غواړي چې الله زمونږ د غرونو ته دغه خویندو ته اسانه کړي پوره کورمه پوره خاندان دی یو سړي نه او تلی دا ډېره ګرانه ده ډېره ګرانه دا خبره په
یعنی سړی په سوچ کې نشي راوستی دا به څومره ګران وي چې هغه انسان په چا چې راغلی هغه ته به څومره ګران وي یو سړی چې پرون د هغه کور و 10 کمرې 8 کمرې نن هغه ګرځي وایي که ماله څوک تنبوره کړي دا ډېر لوی مصیبت دی ډېر لوی غم دی موږ ته که چېرته واړه معمولي پریادو کې چې بجلي نه وه پنکې کار نه کوو په شکالو خوله را باندې روانه وه بس زموږ نه یو وار پر خطا شي چېره اوس څه وکړو یو سړی چې پرون په کور کې ناست و نن هغه اسمان ته پروت دی او د اپیل کوي او درخواست کوي که څوک راله تنبوره وړي څومره لوی غم دی څومره لوی سخت دی نو حتی الوسع مرسته د خپل وروڼو او خویندو سره الحمدلله ښه فلاحي ادارې شتي د هغوی په ترو یا په خپله یو سړی هلته ځي یا خپلوان لیږي او د هغوی په لار نو الله به دله ډېر اجر درکړي او ما پرون تاسو ته ووایي چې ګوره دا ورځې څه اوړي راوړي دا مه چې بس په ده یعنی نن چې به دې ثوابۍ والا باندې کومه سخته راغله د دې پرون دې ته سوچ و چې دا به موږ راتلېږي هغه طرف ته هم راغله دا شیان دا په هر دا خو د الله امتحان دی که هر طرف ته راغله موږ به د عافیت سوال کوو د څه عافیت چې الله موږ ته عافیت نصیب کړه موږ د دې امتحانونه وساته یا الله موږ به دا سوال کوو نو د دې وروڼو خویندو سره ودرېږئ یېروئ یې مه او بیا درته دا ووایم چې احتیاط ډېر کوئ ځکه چې ډېرو خلکو اپیلونه شروع کړي دي د مرستو او د رښتینې او د دروغجنې او الله ته پته ده نو تاسو لږ احتیاط کوئ لږ تپوس او معلومات کوئ ما یو عجیبه نن راته سهار مانځه نه بعد ډایرکټ زموږ یو ملګری د هغه راته د یو کس یو پوسټ راولېږو تصویر یې ویستو سکرین شاټ و ماته راولېږو دغه کس چې چل کړی دی د په ملک کې د خلکو نه پیسې میسې والي دي د دین په نوم او تجارت په نوم او هغه پیسې د کروڑاو دي یعنې لږې پیسې دي د خلکو نه وایلي بیا ورس نه چې واپس یې ورکړي نو راتښتېدلی دلته خلکو نظام پټ کړی لویې پیسې پي نو هغه دا پوسټ نشر کړی دی وایي که څوک مرسته کول غواړي د دغه وروڼو خویندو سره د سعودي عرب نه نو موبایل نمبر دا دی ما دا رضالي چې بکوز د خپلې بسرې حل کوي ګوره ته د دې ځای ته څه اداره کې تاسو دلته به ته د دې ځای نه به بل پر ستا ته پیسې راجمع شي ته به د دې ځای نه دا لیږې څنګه په څه طریقه به ته دا خبره کې حکومت ته دلته چې او دا زه اداره کوم یا حکومت کې خو ما ته اندازه ملګري راولېږلم دې دپاره ویې ګوره ورته هلته جاخې جوړې کړي دي دلته به د جاخې ختموي په دې طریقې سره احتیاط ډېر کوئ چې ستاسو دا پیسې ستاسو دا مرستې حقدارو ته ورسي رب العالمین دې په دغه وروڼو خویندو باندې خپل خاص رحم وکړي الله رب العزت چې دغه علاقو والا دغه سختې والا الله دې د هغوی هغه مړه هغه شهیدان وګرځي او د هغوی هغه وږي دې الله ماړه کړي او د هغوی بیمارانو له دې الله روغ صحت ورکړي او د هغوی نه الله یره ختمه کړي الله دې په هغوی امن راولي او الله دې موږ په روان وخت کې د دې مصیبتونو نه او د دې غمونو نه وساتي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد